حسن یوسف کړه زلیخه د سر او ماله تیره ګینې په دومره غټه بیه څوک غلام اخلي او غمګین یې نه کوي پروا که پکې زهر هم وي د یار د لاس نه په پټو سترګو جام اخلي. ډېر محترم فضل مالک صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او موږ سره خپل کلام شریک کړي. فضل مالک صاحب. راغلو ټولو مېلمنو ته هرکلی وایم او د طیب پښتو ادبي او ثقافتي جرګې ملګرو ته مبارکي ورکوم چې هغوی دا جرګه جوړه کړه د یو پښتو سره د مینې احساس دی او دا غالبا د دوی لومبی اجلاس دی. الله دې په دې خپل مقصد کې کامیاب کړي. دا یو نظم ما لیکلی دی چې زه د داسې خان دهقان یم چې مالک دی د باغونو. زه د داسې خان دهقان یم چې مالک دی د باغونو د مالټو او د امرودو د سیوانو او امونو. د باغونو شمارې نشته د میوو حسابې نشته. کال په کال ناظر بدلیږي د پړتال کتابې نشته. نوابان ورته حیران دي د ټاکرې نوابې نشته خو مازغه یې د کمزوري وای ګناه او ثواب نشته. مهرباني په تولو په کیلو نه دي دی خاوند د سرو د غرونو. زه د داسې خان دهقان یم چې مالک دی د باغونو. نوکران نوابان شو هر نوکر یې ښه په سا دی. هېڅ تپوس له چا نه نشته سم باچا دی بې پروا دی. څوک مالک د مربو شو ما غوندې پکې تبا دی. ټول د خان نظر کې یو دی که ډاکو یا بې ګناه دی. څوکیدار ډیري تالا کړه د هیرو او دلالونو. زه د داسې خان دهقان یم چې مالک دی د باغونو. چې هر څه پټوي پټ کا خان د خېټې لږ بیمار دی. وږې تږې هر وخت وسي خېټه نه د سموار دی. د دوبۍ د سرو سیوانو نه د چک په انتظار دی. د نیستی په دوړو پټ پکې غریب دی خواروزار دی. خزانې یې خود تالا کړې په سرو شونډو او لاسونو. زه د داسې خان دهقان یم چې مالک دی د باغونو. ویوده 11 میاشتې په خوبونو نه مړېږي. یو څو ورځو له راویښ شي نوکران ورته ګډېږي. خو شاټاري خوشي تشي ورته وړاندې رستو کېږي چې د خان نظر کې ښه شي د یو بل نه مخکې کېږي چې په چا پې خپل کارونه سم کړه څوک ګزار له ګړنګونو. زه د داسې خان دهقان یم چې مالک دی د باغونو. تا چې واورې د خانیه دا رښتونی حقیقت دی. زه رښتیا ټول عمر وایم زما دغه عادت دی. حق حیران ګوته په خوله یم دا څنګه سخاوت دی. که ته دې ته سخاوت وایې زما تې بغاوت دی. د نوخار فضل مالک یم سوچ مې وکړه په بیتونو. زه د داسې خان دهقان یم چې مالک دی د باغونو.